ایا په هیغه رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ډول سفر کاوه هغه مبارک په معموله د دوشنبه او پنځشبه په ورځ سفر کول خوخول خو په نورو ورځو کې سفر کړه دي معمولا نه جمعه په ورځ سفر نه وخوخ ځکه په دغورز باندې د جمعه لمونځ لا انسان افوت کیږي فلمونځ انسان نه افوت کیږي کله په ورځ سفر مشکل نه لري ځکه چې شریعت کې د قاعده ده چې الضرورات تبيح المحظورات ضرورتونه زني دغه چې ارتي اور ته پیدا کیږي ځنې بنديزونه معاف کیږي ورته نو نړی کی, کی ضرورتونه ډیر زیات دي تګراتک کې ډیر زیات دي نو کڅوړه چمې پوره سفر کوي کم ګناه پر نشته خو پمبس سلام نه خو حواله یو ډول خو خښ نه وداغه مبارک چې دا سفر وکړي نو ستاسو مواسکیږي نور رزقي سفر کوي کوم مجبورۍ به مشکل نشته دا سینځ د اوسپدې معنی واخلې چې سفر مطلق حرام نه نه معمولانه سهار وختي سفر خو کاوه چې سار وخت حرکت وکړي لاړ شي کله چې به سفر کاوه دا مبارکه دواوی ویله سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين و انا الى ربنا لمنقلب نور دواغانم تریدا وایتشي کله چې با سفر کې وو د نفل المنزونه د پاره د نفل المنز المنزبه هغه په دوخ یا يادا... د تصصر باندې چې د سفر کاوه د هغه په سر ویل منز کاوه اما در فرض المنز نن د برابر حقته کیدو او منز به مسافر نه یاد کا کوم كو. منځی په تل یوک فرض المنز برابر حقته کیدو خو نه فل المنز نه بعده سپارلېب سر کاو کله چې وکوم ځکه حقته کیدو دا دوه بوی ویل چی اعوذ بکلمات الله التام من شر ما خلق